زه د باجوړ ټول تاجر برادرۍ ته او د چمبر اف کامرس ټول ورونو ته سلام پېښ کوم. سلام نه بعد دلته زمونږ مطلب دا دی نن میټینګ وشو زمونږ صدر صاحب د باجوړ نو او صوفي حمید صاحب هغه چرته وو د اکبر جان صاحب په صدارت کې نن زمونږ مطلب دا دی میټینګ وشو د خار د اے سي سره او هغه د ټول باجوړ د پاره دا یو پیغام ډي سي صاحب او هغه مشترکه موږ لراکو چې د سبا نه به هر دکاندار د تمام باجوړ د پښت نراواله د راغه پورې او د راغه نراواله د ناوګۍ پورې او د ناوګۍ نه تمام چې څونه بازارونه دي کو ترخو دي کو د لغړې دي کو د قزاپی دي کو د خار دي کو د انات کلی کو د پاټک دي کو د ناوګۍ او د انات د لوی سم د تنګی دي د رنگ برنګ د تمام دکاندارانو زمنګ د یو التجا ده او د غو سره مونږ یو معاهده وکړه چې د سبا نه به مطلب دی زمنګ هر دکاندار خپل تم سپیمو ته ماکس او داغه سره سینیټایزر او داغه سره چکم دی لاسو ته گلوز دا مطلب دی دستانی پوز ته مطلب دی چې رومال یا کپڑا دا به ضرور مطلب دی هغه بندي چې چا سره نه ونو داغه به 10000 روپے جرمانه او داغه دکان به سیل کیږي. نو موږ سره غو مطلب بیرته لاک ډاون تر تل چون کې مطلب دی زمنګ اکبر جان صاحب اول خان صاحب او پدی کې حبیب الله صاحب موږ سوال او درخواست افسرانو ته وکړو نو د لاک ډاون نه خبره پدی باندې رااله چې مطلب دی موږ به ستاسو سره په دې خبره باندې چلیږو. زمونږ د تمام باجوړ دکاندارانو نه دا درخواست دی مهرباني دي وکړي چې هغه د خپل ځان د حفاظت لپاره د خپل کور د بچو د حفاظت لپاره او د بل کور او د بل بچو د حفاظت لپاره دا درې واړه خبرې په ځان باندې هوي کړي. خو د سبا نه مطلب دا کار ونه شو نو د پیر د ورځې نه به بیا دیو چاپی وي او په دوکانونو باندې به مطلب خلک راچوتی. نو موږ تمام دکاندارانو ته مطلب دا درخواست یو ځل بیا کوو چې هغه په دې خبره باندې عمل درآمد وکړي. ډېره مننه او ډېره مهرباني.